هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ولقد أوحينا إلى موسى، أو يقينا وحيك ومن موسى عليه السلام، أن أسر بعبادي تدشبيبو زبندقان زمان، فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا، نؤهد إلى الأرب دريابك وشا، لا تخاف دركا ولا تخشى، نبيري قد لاندي كولونا ونبيري قد غركيدونا. دلتا إشارة واقعیت او شو چې کله موسی علیه السلام بنی اسرائیل ځان سره روان کړو، مخکې دریاب راغی، الله سبحانه وتعالی ورته د همسا دریاب له رواچ دا واقعه موږ سره تېره شوې، له مخکې اشارتن او په نورو صورتونو کې به هم راځي. اوس چې دا رول الله وویست، الله وی نه به یېرېږئ د لاندې کولو نه یېري، هغوی تاسو نه شي لاندې کولی او نه تاسو به د اوبو کې ډوبېدی شئ. فأتبعهم فرعون بجنوده، نور پسی شو پدوی پسی فرعون سرد لخ کرو داغنا، فغشیهم من اليم ما غشیهم، نو پتکل دوی لرد دریاب نه غوبو چی پتکل دوی. اللہ پی اوپرا وستی حکم علار چی وطی ودا بنی اسرائیل دا بچکی دو دا پارا اغلار ختم شو، الله سبحانه وتعالى فرعونيان تباكرو. وأضل فرعون قومه وما هدى، أقمراك فرعون خبل قوم ولا ريورتا ونخوا. يا بني إسرائيل، يا بني إسرائيل، كم نعمتوني جل بني إسرائيل وركلي راقي تذكيركي. قد أنجيناكم من عدوكم، يقينا بجكري منغ تاسو استاسو دشمنا، وواعدناكم جانب الطور الأيمن، أو وعدكري ومنغ تاسو سراد طرف دطور خي طرف، ونزلنا عليكم المن والسلوى، اور علی گلیو منگ پتا سباندی ترنج بینو ملزان، کلو من طیبات ما رزقناکم، خرید پاک غینا چی در کڑی دی ما تا ستان، ولی تطغو فی او سرکشی مکوی پدیکی، فیحل علیکم غضبین و نازل بشی پتا سباندی غزب زمان، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى، او غسوك تنازل شبا غمان دي غزب زمان يقينا غتباشو، واني لغفار لمن تاب وامن، او يقينا زبخانك ونكيما غجات جتوب ويستوي ايمان نولو، وعمل صالحا وعمل يكنيك ثم اهتدى، بيا بني غلار باندي كلك شو. دا ايتونا من سرمخ كده سي ترشيوه دي نو تفصيل تزورت نشت. فرعون چه كلا تباشو بني اسرائيل بميدان تيه كي براتو، الله سبحانه وتعالى موسى عليه السلام روخت و طور غرط ده سر بارا التورات ورکولو ده بارا، ناغه ده خبال وقت نمخ كي روان شو. الله وتعالى وما أعجلك عن قومك يا موسى، أو سشي بتا ديسر راوستي لخبل قومنا يا موسى. ودينا مخكو للالي أغوط يلا استاد رزادة برار لك السبري نيشي كوري لك سلي منزل وقتي راجي دين دار سلي مؤمن سلي غير منزل دير وقتي راجي سبر نيشي كوري بیدینا ہوتا کی بیلمازن آگا آخری قیدی دا پارا رامنڈی ہوئی جان را رسی و مومن آگی چاگا داول نا جماعت دا بانکی لاویل نی دی جان رسو لے دیکی جی زلین سبری جی سو بری دی جماعت تنی وغیر دا کشم موسیٰ علیہ السلام
تادی وکړه وختي لاړو. قال هم اولئك على اثري ويغا دوی دغه دی په قدمونو زما پسې را روان دي. وعجلت اليك ربي لترضى او تادي مې وکړه تا ته یې رب زما د دې لپاره چې ته راضي شي. الله ته وایي چې صحیح ده د تورات والا خو سامري چې دی نو ستا خلک ګمراه کړي. قال الله ورته وایي فإنا قد فتنا قومك من بعدك بس يقينا امتحان كي اچول دي منغستا قوم رستستانا وضلهم السامري او گمراه کړي دي اغوي لر السامري. فرجع موسى الى قومه غضبان اسفا نورا واپشو موسیٰ علیہ السلام خپل قوم ته چې غصه او د غم نه ډکو غصې سر راغی چې زه تلی دوی لپاره کتاب راوړمه د دوی د هدایت غم راسره دی دوی بیا بوتانو په بندګۍ کې اخچي. نو درې خبرې وکړې یو یې قوم ته وکړو یو یې هارون ته وکړو او بلې چا ته وکړو سامري ته وکړو. قوم ته څه ووي؟ قال وي يا قوم يا قوم زمان ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أي وعدنا وكري ستاسو سر الرب ستاسو خيست وعدا أفطال عليكم العهد أي نقدش وبتاسو باندي دغوادا أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم یا غواړی تاسو چې نازل شي په تاسو باندې غضب د طرف درب ستاسو نه. فاخلفتم موعدي نو خلاف کو تاسو زما د وعدینا. قالوا هغوی وي ما اخلفنا موعدك بملكنا خلاف نه دی کړی موږ د وعدې ستا په اختیار زمونږ موږ مجبور شو زمونږ پکې بیا څه نه رسېده ولي ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم لكن بارك ليشو بمن باندي بوجنا دكالو دقومنا بوجنا يعني قناونا دقوم دكالو دلاس دا خبرو تشاو كده وتم ساميرو كده ساميرو تي توصل چکم کالی پراتری دی دا د فرعونیانو قبطیانو دغه روا دی او تاسو د ګناه کار کوي تاسو سره پراتی دور چې د ګناه کار د خو موږ ځان باندې یو بوج چې خو دی د ګناهو دغه سره ټول لواغستو کالی ټول لواغستو چاله ورکو سامری له ورکو فقذفناها نغزار کړل موږ هغه چا ته غزار کړو سامری ته غزار کړو. فکذلک القى السامری نو دغشان غزار کل سامری اغا کالی وورتا او وورتا غزار کل سخیتی جوڑو کل لاغی لپر اغا وورتا غزار کل دوی اغلا ورکل اغا تیو دغا شی جوڑو کل. فاخرج لهم عجلا جسد له خوار نو راوی ویستو دوی لرسخی یو بدن چی داغی اوازو. فقالوا ورتوي هذا إلهكم داستا معبود وإله موسى معبود موسى دي فنسي خد موسى نهر شويدا دا خبرة تهيرا أسي بيتالة تور دا تور كي سوك دي موسى عليه السلام دا خبرة رشير جي خبر معبود خدلتا بريخو دي ويدار اغا معبود دي هغه جو که دوی له سخینه आवाज راوځي بس به بل چا په لاره په کډو کې دلته دي سره وته आवाज سره وته لکه نن سبا زه په دې وخت کې کړه چې ما مولوی دي چې کرامت ونده کې راخاره شو یې د قبر نه بین راغې خوشبو تیرای شي کنه یو نه سره دي شي یا بل شي چلو شو بس به ته ډیر سوته و چې الله دا الله پیغمبر دا نو تو ګرو
دو مغر سړی وباره کوي دې خبرې کې نغو به نه پوېدو. هارون علیہ السلام ته هم ډېر دعوت کړی وه، خبره مخې ته روانه ده، انشاءالله روانه ده. الله څومره ناشنا خبره کوي. افلا يرون الا يرجع اليهم قولا، ای دوی نه ګوري چې نشي واپس کولی دوی ته داس خیس خبره. ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا، او اختیار نه لري دوی لره د نقصان او نه د فایدې. ولقد قال لهم هارون من قبل، او یقینا ویلو هغوی ته هارون علیه السلام مخکې د دینا، یا قوم انما فتنتم به، ای قوم زما یقینا امتحان کې غورځولی شوي تاسو په سبب د دې سخي. وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَنُ، أَوْ يَقِينًا رَبُّ اسْتَاسُ رَحْمَنُ دِينَ، فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي، نُتَابِ دَارِ زَمَانَ دَعْمَنُكَ يَوْمَ نَيْ خَبَرَ زَمَانَ. قَالُوا وَغِيُرْتَوِي لَنْ نَبَرَحَ عَلَيْهِ عَاكِفِينَ، أَمَيْشَ بَيُو مَنْغَا فَدِسْقِ بَانْدِ مِنْ جَوْرَانَ، حتى يرجع إلينا موسى، ترديت واپس لشي منتا موسى. هذا هارون عليه السلام خبره وانا من لا وز موسى عليه السلام دي هارون تسوي. قالوا موسى عليه السلام، يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا، اي هارون سمن کړتا کله چې ولیدلتا دوی چې ګمرا شو. ولید نصیحت نه کوو، سیشي ته منه کړی وي نصیحت نه. الله تتبعن، ولید زما تابداري نه کوله. افعصیت امري، آیا نه فرماني وکړه تا د حکم زما. او د ډېر غصې نه هارون علیہ السلام د ګیرې نه ونیو او د ویښتو نه ونیو، او کومې تختې چې و سری هغې هم غزار کړې کېښودې. قال وی هارون علیہ السلام، یا ابن ام لا تأخذ بلحیتی ولا برأسی، ای زویه د مور زما منیسه ګیره زما او نسر زما. دیږي دا فائدہ چې د هارون علیه السلام ګیره سوا وړه وه، څو ورځو جامتو چې وینېوتي هسې هغه موټی به وه چې موټی که نه هغې نه هم نه نیوی کېږي. ها چې موټی ګیره وي د هغې نه هم انسان نه نیوی کېږي. دلیل نه به چې دا ګیره سوا غټه وځي ته سړی ګیره نیسي چې راکاږي، خو دا غټه ګیره ده. وړې ګیره نه ته څنګه دی چې نیشي او راکاږي چې د پیغمبرانو ټولو ګیرې وي، ټولو پیغمبرانو ګیرې. یو پیغمبر داسې نه راغلی چې هغه ګیره نه وه، بلکې دا خو پرېږدئ، یو پیغمبر داسې نه دی راغلی چې ګیره وړه کلي. یو پیغمبر داسې نه راغلی، نه څوک ثابتولی شي چې هغه ګیره وړه کړي، صرف وړه کول او له پرېږدي چې خریلي. دا کوم چې د کار ویلی دی په دې روژه کې د توبه وباسي. دا بعضی خو بالکل صفا کوي، دا خغټ ګناهګار دي، او دا بعضی وړکۍ دم ګناهګار دي. دا دواړه ډېر بد ښکاري. اگر که په درجه کې دغه ته غوره دی کوم چې وړکۍ عوام خدا وي له کوم چې خری دی غوره دی. دا هر څه چې صفا کړي وي دې څه دی دی ښه دی. وي یو سړی د سره مونځ نه کوي، یو سړی دوه مونځ نه کوي، کوم یې غوره دی؟ دا چې دوه کوي دی غوره دی. دا چې لږ ګیره پرېښودي سنه سمانه خو عمل کړی دی که نه نه دیتی غوره. ابل وی توبه الله وی خان دی بگیر پوری وی یه مپریده و یه کپریده یه پریده و یه که نپریده نو بیه سمکار بگی کوا. مطلب داره اگه خان دی بگیر پوری چه اگه وڑا کڑی ده تا نه خان دی چه بلکل دی سپا کڑی ده تکشین مخ دینی ولی دی نه خان دی گیر پوری اگه خان دی بگیر پوری بیام اگه نس رسول سمو گیر پری دی نو اگه خوب سن سخ عمل کڑی کن لگه خوی پری خوب دی رکن دیو بی بلکل عمل نره کڑی وی دیتی خره ناشنا اسې دا موازنه چې چم کړې ډېره ناشنا موازنه کړې ده.
پتنی چې ودی کې واقع ته صحیح علت کړي چې دا خرون کې چې غوره دی هغه چا نه چې هغه وړکۍ بیا دویم ده چې وړکۍ دا خون نه کوي لکه خو یو حرمت او د حلت خبر خو پرېږده دی خون خبره به دم مزه نه کوي یو کوم سړي ږیره وړه کړي هغه دوی سیسی دی پرې کړي اج ته ویل لکه ده چې نقلي ږیره لګولی بالکل نقلی ښکاري ده سی دی پرې کړي او سو بده ښکاري ږیره هغه خون کوي چې ته به خپل حال باندې پرېږدي سی وخته به کې اوږدوي سه به کې لړڼي هغه خون کوي ږیره او چې رکاري به کې کړی نو خو سړي د سپا پته لګي چې د ږیره وړه کړي بل دا چې دې سي ښکاري چې مزه نه کوي نو دا ګیري به خپل حال باندې پرېږدي رسول الله صلی الله علیه وسلم سو الفاظ ویلي په حدیث کې په یو کې وایي معافي کوي په بل کې وایي زوړندې کوي په بل کې وایي اوږدې کوي په بل کې وایي ګڼې کوي دا ټول الفاظ د دې لپاره دي چې نه وړې کوي یا د دې لپاره دي چې یو موټی د هغې نه ببره وهه موټی نه لاندې صحیح دی پرېده لازم دي رسول الله وایي زوړندې کوي زوړندې ګیره څنګه وي سم اوږدې کوي نه رسول الله وایي ګڼې کوي ګڼې ګیره څنګه وي رسول الله وایي معافي کوي معاف کول څه ته وایي ته جلا سوچید کې یا الله زما ګناهونه معاف کړي نو څه ویې چې یا الله لږ ګناهونه معاف کړي څو ګناهونه معافي غواړي دوه درې ګناهونه د ټولو غواړي که نه رسول صاحب معافي کوي ټوله ږیره معاف کوي بس وایي نو د کوم ځای پورې نو داسې داسې روانه خو نه وي کته چې د کوم ځای پورې داسې بانه جوړ کړی دی خلکو دا بیا وایي روانې د چا هغه روانې ډېر کم خلک دي شي چرته په لک دو لکو کې به یو کس داسې راځي چې د هغه ږیره به اوږدېږي او دا داسې لکه د ټولو انسانانو د لاسونو لس ګوتې دي په لک دو لکو کې یو داسې راځي چې د هغه سوي د هغه بیا یو لس ګوتې نو د هغه دپاره جدا حکم وي د یو لس ګوتې څه حکم دی یو لسمې ګوتې دا اوس د هغه مسله ده خو دغه خو پکې نه راځي لکم چې د کومو چې لس ګوتې دي اتې سیر ته شو کنه لکه بل پر یو سړی دسې راغی چې راغی ګیره سم اوږدېږي ودرېږي نه که پرېښو د خپو ته رسي نامه ته رسي کته د عورت ته رسي نو د ده مسله و جدا ده دله به قرآن او حدیث کې د دې مسلې حل لټو خو ته پکې څه ګورې ده چې یو موټی هم نه رسېدلې ته د اوږدې نور عموما ګیره خپل یو حد د هغې نه نه وړي دا خبره صحیح ده که غلطه که نه چې پرېږدې روانې خو دنیا مرګرو دلته پرېښو دي وړې وړې ګیري اوس پورې له موږ ونیلي چې نامه ته ورسې که ته بعض وایي نامه ته رسي بعض وایي که ته بېدبي دی راوي عورت ته رسي دې بېدبۍ غم راغستې دا بېدبۍ سره غم نه شي د رسول الله سلم د طریقې ته روالې په کډر کې واچې نایله پنځه لیله ولس له ورکې او صفایي کې پي دې غم در سره نه شتي او دې غم در سره شتي د دروغو د خبرې کوي چې بېدبۍ رانه کېږي بیا د الله نه هېره په کار ده بس وی چې ګیره په دې نه پرېږدمه چې بیا به ټول ښه کارونه کوي نو د هغې د لاسې زه په دې ږیره کې لږ یا یې بالکل نه پرېږدم او یا چې پکې کار مار کومه ټک پک پک کومه چې لږ ګناهونو اجازت وي ما ته لکه مطلب یې دغه دی نور داسې خبره سپا خو نه شي کوو مطلب دا دی وایي ږیره نه پرېږدم چې لږ ګناهونه کوو یعنې داسې یو سړی جرأتمند شي په الله باندې چې ښه سپا وي وی که ګیره مې پرېښوده بیا به د الله نافرماني پرېږدم د الله نافرماني خو موږ نه شو پرېښودی دا خو مجبوري ده او که څوک ګیره پرې وایي چې ګیره دې پرېښوده بیا به ګناهونه نه کوي مطلب چې ګیره دې پرېښوده نو بیا به ستا نه زړه څه شي زړه به وځي زړه به وځي ستا خواهشات به څه شي هغه به ختم شي یعنې ته بیا بل څه مخلوق شي نو که ګیره والی چېرته ولیدو چې څه زیاتی وکړو به دی به ټول ورځ دی ګیره وایي ګیره ښه دا کوم چې ګیره نه وي که دې زینا کوي که دې شراب څښي که دې ډمتوب کوي که دې قتل کوي که دې فساد کوي که دې فسق او فجور کوي غریب بس کمزور دی انسان نو څه به ووایو کېږي ته الله دې ورته معافي وکړي او که ګیره والی چې ته معمولي وړه کوې چې ته ګوره درې ګیرې ته وایي دله داسې په کار وه منګه دا وایو ګیره والا چې ګناو کې او خریلې چې ګناو کې پرې دو کې دا خبره یې ساتي یو خریلې دې ګیره خریلې دا یو ګیره دا دوه یو ګناه وکړه هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا
ورسول الله معلم. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. دقيري بكيس قلنا نشتي بلکې د ګیری والا د دې خریلی نه غوره دی ګناه خو دواړو باندې ولیکلی شوه، خو د ګیری والا په دې غوره دی چې د ده په میزان حسنات کې د نیکیانو په تله کې دا خبر مچولی شوی دی چې د ګیره پرېښودی ده، نو د تله درنه ده نه، نو د ګیره پرېښودی یو عبادت دی، دې یو عبادت کړی دی، نو ته اوس څه تنګې په هغې باندې؟ لکه اوس یو سړی دی دروغې ووی، ته ورته وګورته مونځ کې تا دروغ وی، نو ستا څه مطلب دی چې یعنې دا مونځ پرېږدي؟ یو سړی دی مونځ نه کوي دروغ وایي، یو سړی دی مونځ کوي دروغ وایي، کوم یو غوره دی؟ دا مونځ چې کوي او دروغ وایي دا غوره دی، یو عبادت خو کوي کنه، پوه شوې داسې په دې خبره کنه، دې به د ذهن خپل لږ کوله وکړه چې څه معمولي سا خوا دېخوا کېږي وي ږیرې ته وګوره، د ږیره کې څه چې د ږیره کې نه دنه خپل زړه شتي نه، د ږیره څه اختیارات شتي، ږیره خو ویښته دي بلې ده چې ته چې به د ږیره والا پورې نښتې چې له ږیره والا دا کوي او دا کوي، ولې ته مسلمان نه سه؟ تا کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله نه ده ویلې، یو ما خو ویلې، نو په هغه پورې سر نښتې، ته ځان ته ولې نه ګورې؟ دا کوم محکم چې ته په هغه لاګو کوې دا خو په تا هم لاګو کېږي نه، خیر د هغه ږیره وه، ږیره وه، یعنې چې ږیره وي بس بیا دې ګناه نشي کولی. صحابه کرامو په وخت کې د رسول زموږ خواته کسان راغلي چې د هغوی نه ګناهونه شوي دي، د توبې طریقه به یې معلومووله، د هغوی ګیرې وي که نه وي؟ وي تابعینو په وخت کې ګناهونه شوي دي که نه وي؟ ګیرې د هغوی وي. بغیر نیکان خلکو نه خطایانې شوي دي، د هغو ټولو ګیرې وي. نو څه څه مطلب دی چې د ګیره سړی پرېږدي نو دی به بالکل اخوا دېخوا کېږي نه؟ دا صحیح خبره ده چې ګیرې پرېښود احتیاط به کوي، خو ګناه خو به دنه کېږي، انسان کمزوری دی که نه؟ نو که ګناه ته وشو نو ته به یې د مرۍ نه ونیسه، موږ دا مطلب دی، موږ دا نه وایو چې هغه په ګناه باندې زړه ورکوو، هغه ګناه کوي د دې دلاسه هغه فاسق فاجر کېدی شي، نافرمانه به شمارلی کېږي، الله به ورسره حساب کوي. خو موږ تا ته دا وایو چې ته به دې ږیره پورې منخله، او دا د انګریزانو د لیبرل خلکو د علمانیینو دا د هغوی یو چال دی چې موږ ته دا ږیره داسې ښکاره کړې ده چې معمولي که اخوا دېخوا کېږي ږیره وه. ما خبره دې پورې کوله چې د هارون علیه السلام ږیره څه وه؟ غټه ږیره وه. نو ځکه موسی علیه السلام د دې ږیرې نه راونیو، نو د ټولو پیغمبرانو ږیرې وې. د مبارکه میاشت د روجې ده، په دې کې توبه وباسي د ږیرې خریلو نه او د ږیرې د وړې کولو نه، الله به هم د غټ غم نه خلاص کړي. دا څومره غټ غم دی چې سهار له ولاړې او کش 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 شیشې ته ولاړې، په مخه یې دغه لګولې هغه ټوپ پونته کې شی په لګولې، او د هغې سره دی چې د مخ نه سیب ویښته نه لرې کوي، د دې مخ نه برکت لرې کوي، د دې مخ نه نور لرې کوي، د دې مخ نه د رسول سم طریقه لرې کوي. هغه چې وینځي به ځان ته وګوري څومره ښکلی ښکاره مې بار ته راوځي، او دا بل چې وړکۍ کړپ کړپ کته دې شي کوي او دې شي کوي، او دغه چې ګوري نهي سره نه شي، کله وي سنت جوړومه او کله وي خطونه جوړومه، الله په دې غم کې اخته کړی، او دا کمی چې نه وړکۍ بے غمه ګرځي، هیڅ غم هغه ته نه وي. نو دغه لپاره دوی باندې جدا عذاب دی چې دغې ته به موږ خطۍ روزانه، که معمولي خوا دې خوا شي نو بیا خو کار ورانیږي، دوی به رایې کي کار ورانیږي، نه شي چې بیا خو د رسول سم په طریقه خبره روانېږي، نو بیا خو کار ورانیږي که نه؟ هلته د رسول سم طریقې ته چې سیده کېږي یو په ده باندې سیچل کېږي، لکه بیا خو دا خو بیا د رسول سم طریقې ته مخامخ شو، نو به زر زر پکې کار وکړي چې دغه طریقه د رسول سم طریقې ته وانوړي، ځکه چې دغه ږیره ډېره غټه وه، نو که دا ږیره غټه شي نو بیا خو دغه د ږیرې په شان شي، د الله نه ویرېږي، توبه وباسي. من ترک شیئا لله عوضه الله خیرا من سوچ چې الله دپاره څه شی پرېږدي الله ورته هغې په بدل کې ډېر څه ورکړي. إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل يقينا زيري دم كتاب ويكتاب جدا والي بيداكو بمينز بني إسرائيل كي
ولم ترقب قولي او لهاز دي ندي كده ده خبري زمان موت نسيت كده خوي نه منله بیا وسره ما ډیر مم ډیر خبرې نه دي کړې چې دوی کې خی اختلافات پیدا نه شي او موږ سره مخکې تیر شو سورې عراف کې چې وته وي موسی علیه السلام ته وی نږدې و چې قوم زه وجلې قال فما خطبك يا سامري وي موسی علیه السلام نو سولو یې کار ستا ای سامري قال ويا بصرت بما لم يبصروا بي ما ولد لغس نولد لدياغ فقبضت قبضة من أثر الرسول بس روامي غسطو يومته لنقش قدم درسولنا رسول سوك ده جبريل السلام رغد أس قدم لاندي جي كما خورت لي لغين يومته رواغسطو فنبتها نو غزار کو دغه موټه می بسخی کی وکذالک سولت لی نفسی او دغه شان خسته کړی دی ما ته دا کار نفس زما قال وی موسی علیه السلام فاذهب بزد دی قومنا فان لک فی الحیات ان تقول لا مساس یقینا استاد پر بابا جون کی دای چې ته به مال لاس مراوړې د به بیماری پتا باندې راځي بعض مفسرین لیکي چې د خواته به سوک ورتونو باغ باندې سخت ته براتله نبی سو خواته نه تلو رو خلکو کې دا خبره مشهور ده په اخر کې به دی زنګل ته وتختې نال ته به سارو سره به جون تیرو الته به مړ شو مردار شو دا خو د دنیا سزا او د اخرت خو به ډیر غټو بدأ بماري بألا راوست وإن لك موعدا لن تخلفا أو يقينا استاد پار مقرر وخد استاد تبعي چه چرب خلاف نشكد استاد غينا وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا أو قرد دي خبل معبود تاغا چه گرزيد ليت باغي باند من جور دی معبود ته دی اوس ګوره ها د نشنا خبره لنحرقنه خامخاسی زبده ثم لننسفنه فی الیم نسفا بیا به وال وزو په دریاب کې بال وزولو سره وی سی زو به گذر کوی دریاب ته انما الهکم الله الذی لا اله الا هو یقینا معبود استان سوالاده اغه ذات دی جنیش دی اقدار د بندګی سیوان د غنا وسع کل شیء علما فراخ دی هر شتا علم کی كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق دغه شان بینو من بتا باندی د خبرونو دا غینا چې مخکې تیر شوي دي وقد آتیناک من لدنا ذکرا او یقینا درکړی دی موږ تا ته د خپل طرفنا نصیحت یا قرآن من اعرض عن چا چې مخ واړو د دې قرآن فإنه يحمل يوم القيامة وزرا يقيننا غبا بورتكي بورز ده قيامة بوج ده قناونو خالدين فيها هميشه بي باغي كي ده بوج بي الله هميشه يخو ده ده قناونو ده بوج بي وجد کرده سوج كاسي ده پنزوز ده رکاله چه وجد کرده سو مغت عذاب ده وسألهم يوم القيامة حملا أو بددا دويل رب ورزد قيامة بار يوم ينفخ في الصور فكم ورچ بوكي بوكريش بشبيليك ونحشر المجرمين يومئذ زرقا او راجم بکو مجرمان بد غورز شینسترگی زرقا شینسترگی مطلب دا شو این در دیری یری و دهشت دلاسه اغا توروالی به ست مایل شوی اغا به شنوالی تا مایل شوی
زرقا مطلب خڑوال ایم دے رنوال ایم دے بعض مفسرین وی تگی دا ټول خبرې پکې دن ناراضی چې دې د قیامت په ورځ پاسې شین سترګې بی مخونه بی خړی ړانده بی دا مخې ته روانه تگی بی یتخافتون بینهم پٹی پٹی خبری بکئی بخبل میز کے الا بثم الا عشرا چتا سو وقت نہ دے تیر کڑے مگر لسورزی اللہ اکبر دنیا دا دا طول عیش و عشرت دا دوی اگر مستیانی اگر دا سورزی خکاری لسورزی بتا خکاری کل جل آخرت اگر سختی وی حالانکہ دنیا کی دوی تا دیر ویلے شیو چی دنیا دا جون گورا ایسوم ندے سورزی جون دے ناناوی دا سورزی جون دے غٹ جون دے تمکت دے سورزی جون دے دو تالتا بے اللہ سورزی خکاری نحن اعلم بما يقولون منگ خپو ویو باغسا چی دوی وی اذ یقول امثلهم طریقا کل چی وبا ویو خیار دا دوینا پرائے کے إلا بثم إلا يوما چنئی سار شیتا سو مگر یورز دا بگر خیار دی اگر یورز وی یہ باز خلص وی دیس وی دی یورز وی در دید رس عذاب سر تعلق ساتی جی سمر پس ری بین عذاب سخی دومر بدت دنیا اگر جون اگر بوتا کم خکاری وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ او تپوس کئی دوی تانا ببارد غرونو کی قیامت توری تفصیل اللہ اس بیانی مشرکان در رسول سنے تپوس کئی چلی قیامت پر دو غرونو سر اللہ سکی اللہ جواب ورکو فقلنو تورتو آیا ینسفوها ربی نسفا وابل وزیدہ رب زمان پال وزولو سرا فیدروها قاعا صفصفا نُبْرِي بَدِيدَ أَزْمَكَ مَيْدَانْ خُيَا لَا تَرَى فِيهَا عِوَجَا نَبَيْنِ تَبَدِي أَزْمَكَ كِي كُوْقْوَالِ وَلَا أَمْتَا وَنَدِيرَ كَيْهِ يا نخك توالي وَنَدِيرَ كَيْهِ نو بكي سزي جوري نو بكي دنك يَوْمَيْذِي يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا عِوَجَ لَا فَدَغْرَزْ بَدِي رَوَانِي فاواز کون کی بسی نبی کو گوالے اغیل را عرض محشر تب اٹھو روان وخشعت الاصوات للرحمن او چوب بشی اوازنا رحمن ذات سوک بخبر نیشی کو رکھنا پورس فلا تسمع الا همسا نباوری تب دغورز مگر کشاری ساغ استو غواز برا جیس عام چی کم آوازی اب این اور خبری چا مجال بنی چی خبری ہوکی یوم اید اللہ تنفع الشفاع پا دغورز بفائدن ورکی سفارش الا من اذن له الرحمن ورضی له قولا مگر داغ چاہتا پارا جی جازت ورکی آغت رحمان ذات اور رضائی داغ پوینا اعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم پوئی گی اللہ باغ سچ مخی دا دوین دی او باغ چی رستو دا دوین رستو دوین پاتی شیدی با دنیا کی ولا یحیطون بی علما او نشرا گیر ولی دوی اللہ لرب علم کی وعنت الوجوه للحی القیوم او عجز بی مخنا جوند ذاتا چی تدبیر کون کے در طول عالم دے و در ارز بطول عجز ایر اللہ بمخ کی وقد خاب من حمل ظلما او یقینا نا امید بی اغسوک چی پور دیکو بزان باندی ظلم ومن یعمل من الصالحات وهو مؤمن او چاچی عملو کنیک وغ مؤمنی فلا یخاف ظلما ولا هضما نو نبیریگی دزیاتینا و ندکمینا وكذلك انزلناه قرانا عربيا
او دغشان منگر علی گل دیدا قرآن ربی جبی والا وصرفنا فيه من الوعيد او قسم قسم بين كليدي منغا بديكي دعزابننا لعلهم يتقون هديد بارج ذيكي تقوى بداشي او يحدث لهم ذكرا اياب بداكي ديل رياداش فتعالى الله الملك الحق نوچت اللہ چی باچا حق دے ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحيو او تعدیمک واپا قرآن سرا مخید دینا چی پورکڑی شتاتا وحید آگی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلا شن دیدی زرزر لقوالی جبریل علیہ السلام بلا آیت پورکڑی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ صبر کو اور روان آیتونی کی برایش انشاءاللہ پر روان در سنو کی چی اللہ تعالیٰ چی تا پارا ہوا ہے اس طرح سینے کی ردی کی نول بیتال توفیق در کول دا دی دا بای نولو دا ٹھول کار زمان دیں تا تعدیم کوا صبر کو دی جبریل علیہ السلام تا چی کل دے آیتوی بیداغی نبات تا ہوا ہے اور در رسول سمی رسو چی دا زمان ہے یہ ارنش ناغی دلہ سبی دا تعدیب بکولون اللہ دینا ملکوش تدیس تعدیب مکوا سو پوری منگ وحی پورا کردی نہیں خبر ختم شوی نہیں مطلع شروع مکوا چکل اوی علیش بیعت ہوا ہے وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اَوَّا يَا رَبَ زَمَان زِيَادْ كِمَا لَرَ عِلَم داری دا ناشنا دعا ہے اپا دیزی کی دا فائدہ چی بل دیسی شے نشتی چی اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تویلی چی اے پیغمبرہ تا دیشی و باری کوئی چی دا مالا زیاد راکی دیسی سو خوئی نش سوا دا علم نا چی اللہ پیغمبر تویلی اے پیغمبرہ وی تا دا وای چی اللہ مالا دیر علم راکی دا علم فضیلت دویم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم علم تا محتاج دی کامل علم پورا علم اغسلیب تا چا سر دے اگر دا اللہ سبحانہ وتعالی صلی اللہ علیہ وسلم دعوائی جی اللہ زمان علم زیاد کی چی پیغمبر دی دعا تا محتاج دینا ماو تا سم خیال لے قرآن ترجمہ کو کڑی دی بازو کافی دا قرآن ترجمہ قرآن ترجمہ چیو کیا بیچی ریسی اسی ریسی در سنہ اوری روری پا انٹرنیٹ او پا کیسٹ او دسر بچاپ دار خبری ہو کی او سم مولی منگا الحمدللہ اے وی جڑیرو نخیو او سم وی جنینو درس کی کینو بیان اورو دیزی کہ اللہ پیغمبر تو ہوئی تدہ سوال کہو چی اللہ زمان علم دیر کہ پیغمبر تو ہوئی جاگہ علم تو محتاج ہونا موتا سوئی کیوں چی بڑی معمولی تک خطا درس بانی تمہ توی چیز مولا شما موزا علم کوما چی تا بڑی گمان کی گورے پری نوزے خا دا خبران سے یاد ساتھی بڑی گمانونی کی مپری وزے چی لکا منگا علم کردہ منگا پوئی گا منگا اسو نیشتی ہیس ام نشت ہیس او دا سبحان اللہ قانون دے چی کم سڑے زن پا علم کی کم زورے گنی او اللہ تا جزی کی اللہ والا سم علم ورکی او کم سڑے چی دیسی زن تا لگ پا دغشی چی نظم سوکیم علم کوم علماء سر کینم پا سم اللہ دا دی علم نا محروم کی کدیر طول مرد دا علماء سر نیسی خود سب تیز دکی نا دا بید اللہ عذابی طول عمر لبا دے پا درسونو کی کینی دے پا مدرسو کی کینی دے پا جامعو کی کینی دے پا غٹوٹ علماء سر کینی خود دے پا دا غوین سیز دکی ندہ توفیق واللہ نور کی زکی جدیزان عجیزا ندے گا نلے اللہ تا دے دانی دیوی لیچ زیلم تو محتاجی بلکہ دو ہم بھائی منگم سو کیو دو مغٹو علماء سر کینو پا مدرسو کی کینو کتابونو درسونو کی کینو پلانیزی کینو پلانیزی بس اللہ پی دا عذاب راوستو جی باقا حال بانی پر ایخ دا خطرناک عذاب دے چیو انسان اللہ سبحانہ وتعالی محروم کی دے علم نا دے قرآن و حدیث دے رنا نا دے قرآن و حدیث دے خون نے محروم کی هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا